Bismillahirrahmanirrahim. Grano Shagardano, Zumudanola the Ders, the adrenal cortex, the Josefuita Shoshato, Palarke, the Hormununi, the Hormununu Kamwale. The adrenal gode, the Hormununu Kamwale, the hypoadrenalism Panamedi. Manga hypoadrenalism. Ya adrenocortical insufficiency padreu ononone ke mutalikou ya primary hypoadrenalism chafat pakhpala da adrenal pakhoda kede doyam secondary hypoadrenalism che afat wa nakhame khoda kede ya hypothalamus kede che de acth kamwale pak mawjoodi aw dream hypoaldosteronism رازو یو بل ډول تقسیمات هم موږ تاسو لرو چې مخکې لګې اشاره ورته وکړه ادرینال انسفیشنسی په پرایمری سیکنډری او ترشری ډولونه باندې هم تقسیمې په پرایمری ډول کې ادرینال ګلاند بې کفایتي لري خپل غوده بې کفایته او په سیکنډری حالت کې عموما د hypothalamus او pituitary او adrenal axis بې کفایتي موجود دي عموما د ګلوکوکورتیکوید د خارجي استعمال له سبب مزمن ډول کله چې موږ کورتیزون یا نول کورتیکوډونه په تداوي کې مریض ته ورکوو په مزمن ډول سره نو دا بیا د adrenal insufficiency یو سبب دی چې ورسې به تشریح کوم تاسو ته او بلې pituitary failure ترشری حالت کې چې hypothalamus پورې لري د hypothalamus dysfunction پکې لیدل کېږي یعنی هغه فاکتورونه چې په سیټیج باندې اغیزه کوي په hypothalamus کې جوړیږي په هغه کې نقص ده رازو primary hypoadrenalism یا primary adrenocortical insufficiency primary adrenocortical insufficiency دا معنا چې آفت په خپل په ادرینل غوده کې ده pituitary gland او hypothalamus سالم دي دا primary hypoadrenalism په دوه ډول دی یا به اکوټ وي حاد به وي ادرینل ګلاند به په حاد ډول سره بې کفایته شوی وي او یا به مزمنه بې کفایته کرونیک مبی نو اکوټ پرایمری ادرینال کورتیکال انسفیشینسی او کرونیک پرایمری ادرینال کورتیکال انسفیشینسی چې اول حالت ته چې حاد حالت ته ته ادرینال کرایزس وي او دویم حالت ته اډیسنس ډیزیز ورته وي دغه دواړه لکشنې په تفصیل سره مطالعه کوو ادرینال کرایزس یا اکوټ پرایمری ادرینال کورتیکال انسفیشینسی د دې سببونه یوې بایلیټرل ادرینالکټومی ده کله ادرینال غده دواړه خواوې وستل شوې د جراحي د عملیې په واسطه مثلا د کورټیکس د وظیفې د زیاتوالي له سببه جراحي عملیات پکې شوې یا مریض هایپرټنشن لري د هایپرټنشن د تداوي لپاره بل سیپتیسیمیا ده مثلا په اندوتوکسیک شاک کی او مینوگوکوکل انتاناتو کی چې په غوده کې هیموراج او نیکروزز منځته راوړي یعنی د ادرینال کورټیکس هیموراجیک کیږي او نیکروتیک کیږي چې دې حالت ته ادرینال اپوپلیکسی ورته وایي ادرینال اپوپلیکسی چې معمولا د مینوگوکوکل انتاناتو او اندوتوکسیک شاک په ناروغانو کې لیدل کیږي د کلینیک نه نظر دا یو سندروم تشکیلی چې واټر هاوس فریدریشن سندروم بلل کیږي دریم سبب هغه ناروغان چې د استروید له تداوی لاندې دي کچېره تاسو استروید پکې دفتن قطع کړئ نو د ادرینال کرایزس سره مریض مخامخ کېدای شي rapid withdrawal of steroid
څلورم هارت سترس په هر شکل سره چې هارت سترس په هغو ناروغانو باندې مخصوصا چې مزمنه بېکفایتي لري هغه ناروغان چې مزمن حالت کې دي مزمنه بېکفایتي حالت کې دي که چیرې دوی د هارت سترس سره مخامخ شي نو په دوی کې د کورتیکوسټرویدونو لوړې سویې ته ضرورت ده چې د سترس سره مقابله وکړي نو دا نشي کولی په نتیجه کې ادرینل کرایزس منځته راځي مثال اډیسن ناروغي ده که مریض د اډیسن په ناروغۍ اخته وي په دې مریض کې که چیرې دا ناروغ د کوم سترس سره مخامخ کیږي نو کرایزس ته ورځي د ادرینل کرایزس کلینیکي منظره کلینیکي منظره یې عموما د منرالو کورتیکویدونو او د ګلوکو کورتیکویدونو له کمښت څخه منځته راځي د منرالو کورتیکوید د کمښت له سببه مالګه کمیږي یعنې سودیم کمیږي د سودیم د کمښت له سببه چې منرالو کورتیکوید نشته سودیم اتراکیږي پوتاشیم جذبیږي او مریض ډېر ادرار کوي ډهایډریشن منځته راوړي د ګلوکو کورتیکوید د کمښت له سببه مریض هایپوګلاسیمیا ته ځي د انسولین په مقابل کې فرط حساسیت پیدا کوي یعنې حساسیت زیاتیږي د انسولین په مقابل کې نو هایپوګلاسیمیا هم شدیدیږي او مریض ته استفراقات لري نو کلینیکي منظره یې همدغه دوو هورمونونو پورې چې منرالو کورتیکوید کمښت او د ګلوکو کورتیکوید کمښت پورې اړه لري په لنډ ډول سره دلته د ادرینل کرایزس راز ولایم په لنډ ډول سره خو دلته هماغه راز ولایم دي چې مثلا د سودیم د اطراح له سببه هایپوټنشن د فشار د کمښت له سببه تاکیکاردیا شدید استفراقات او منزل بدی شاک حتی هایپوولیمیک شاک هایپوگلاسیمیا هایپوناتریمیا او د پوتاشیم زیاتوالی یا هایپر کالیمیا لیدل کیږي دویم حالت کرونیک پرایمری ادرینو کورتیکال انسفیشنسی اډیسن ناروغي ده اډیسن ډیزیز ده دا په هغه حالت کې منځته راځي چې د ادرینل کورتکس په دوه طرفه ډول سره په پرمختلونکي ډول سره تخریبیږي په مزمن ډول سره تخریبیږي او دا تخریب د 90% نه زیات شي نو بیا د اډیسن ناروغي راز ولای په کوم سره دي ایتیولوژي او پاتوجنیزم ډیر پاتوجنیزس ډیر زیات ډیر زیات دی دغه هر برخه تشریح غواړي چې په مختلفو درسونو کې دا په نورو ځایونو کې تشریح شوي دلته صرف یوازې نمونه اخلو توبرکلوز د ادرینل د غدې توبرکلوزس د غدې د تخریب سبب کیږي او د هورمونونو کمښت منځته راوړي په مزمن ډول سره اوتو ایمیون یا ایدیوپاتیک ادرینالایټس د ادرینل غدې التهابي حالت یا اوتو ایمیون منشأ لري او یا ایدیوپاتیک منشأ لري هیستوپلازموزس یو انتان دی چې دا هم د توبرکلوز په شان دی په مزمن ډول سره غده تخریبوي امیلویدوزس په غده کې د امیلوید موادو رسوب میتاستاتیک کانسر د کوم بل ځای نه میتاستاس سرطان دلته میتاستاس کړی سارکویدوزس دا حالت چې د ګرانولوماګانو په تشکل سره د غدې تخریب منځته راوړي هیموکروماتوزس دا موږ تاسو لوستي په انساجو کې د اوسپنې ذخیره کېدل د انساجو د تخریب سره ملګري د هر یو ځانته بیل پاتولوژي او بیل پاتوجنیز لري چې زموږ د دې درس له حوصلې نه دا بهر دی او په مربوطه درسونو کې تشریح شوی دی د کلینیک له نظره د اډیسن ناروغي یو شمېر اعراض او علائم لري مهم تشوش پکې د منرالو کورتیکوید کمواله دی استینیا د ضعیفه استرتیا او وزن کمیدلو په ډول په مریض کې موجود دی د پښتورګو نه د سودیم اطراح زیاته ده او د پوتاشیم او هایدروجن آیونونه دا نه اطراح کیږي بلکې جذبیږي د وینې دوران ته ورځي
په نتیجه کې د پوتاشیم او د هایدروجن د زیاتوالي نه هایپرکالیمیک اسیدوزیس منځته راوړي، چې بیا دا حالت د عضلي کمزوري او د قلبي تشعشعاتو سبب کیږي. هایپوټنشن د وینې د حجم د راکمېدلو له سبب، ځکه سودیم ادراکیږي او ادرار هم زیات وي پکې. استرس، مریض د استرس په مقابل کې ښه ځواب نه وي، لکه انتان، جراحي، تردیدات، ځکه هلته د ستروئیدو زیاتوالي ته ضرورت وي او هغه نشي زیاتېدلی. نو مریض د ادیسونین کرایزیس خواته بیولی شي، دوراني کولپس او هغه حادې مرحلې ته کرایزیس چې ورته وایي، مخکې مونږ وویل کرایزیس ته مریض بولی شي. هایپرپیګمنټیشن په پوستکي او مخته غشا کې د پیګمنټ، د میلانین پیګمنټ زیاتوالی، چې دا په پرایمری بې کفایتۍ کې د اسیټیج د معاوضوي زیاتوالي له سببه منځته راځي. کله چې د ادرنو کورتیکل غدې هورمونونه کم شي، کورتیزول مثلا، کورتیزول په منفي فیډبیک ډول سره د نخامیه غدې نه اسیټیج زیات افرازي، او اسیټیج زیات افراز شو. د اسیټیج یو خاصیت د میلانین سټیمولیټنګ هورمون په شانتۍ دی چې د میلانین د سوید زیاتوالي سبب کیږي او پوستکی او مخته غشا تور داغونه پیدا کوي. د هایپوګلاسیمیا حملې دا هم د ادیسن ناروغۍ یوه علامه ده. د اندروجینونو کمښت، د اندروجینونو کمښت له سبب په ښځو کې ویښته ضایع کیږي، ویښته یې کمیږي، د ویښتو زیا سره ملګري. ویل کیږي چې په اولو کې د پلازما د کورتیزول سوی نارمله وي، خو ذخیره یې کمه ده. په غوده کې ذخیره شوی کورتیزول کم دی، خو په پیل کې د کورتیزول سوی په وینه کې نارمله وي. څومره چې مرض پر مخ ځي، نو هم کورتیزول او هم اندوسترون دواړه پکې راکمېږي. په دغه ځای کې د پرایمري هایپو ادرنالیزم یا ادیسن ناروغۍ اعراض او علائم چې موږ مخکې وویلې ده، فقط خلاصه شوي دي. اعراض بیل لیس شوي دي او علائم بیل لیس شوي د وزن ضایع کېدلو، انورکسیا و، نارامي و، ضعیفي و، تبه و، ډپریشن و، امپوټنس و، امینوریا، نازیا، وامیټنګ، اسهالات، کنفیوژن، سنکوپ حملې، پستورل هایپوټنشن، بطنی دردونه، قبضیت، عضلي دردونه، د عضلاتو، د مفاصلو او د ملا دردونه، پیګمنټیشن، دغه ټول بوکل پیګمنټیشن، پستورل هایپوټنشن، د وزن ځای کېدل دغه اعراض او علائم دي. اعراضو سیکنډري هایپو ادرینالیزم ده. سیکنډري ادرینو کورتیکل انسفیشنسی معنا یې ده چې آفت په غده کې نه ده، د غدې نه بهر آفت ده. عموما آفت د اسیټیج له کمښت نه منځته راځي، یعنی آفت به په پیچویتری ګلند او یا به په هایپوتلاموس کې. دا په دوه ډوله ده، سلیکټیو اسیټیج ډیفیشنسی چې په خالصه توګه اسیټیج راکم شوی، مثلا د ګلوکوکورتیکوئید مزمن تجویز، یو مریض دی په مزمن ډول سره ورته ګلوکوکورتیکوئید ورکول کیږي، په دې مریض کې د وینې په دوران کې د ستروئیدونو د ګلوکوکورتیکوئید سوی لوړیږي او هغه بیا په پیچویتری ګلند باندې اغیزه کوي. پیچویتری ګلند اسیټیج نهي کوي، نو د اسیټیج د نهي کېدلو له سببه د ادرینال غده نه تنبیه کیږي، نو ادرینال غده هم کورتیزون کم جوړوي. ادرینال غده کورتیزون کم جوړوي، نخامیه غده اسیټیج کم جوړوي، خو په وینه کې کورتیکوستروئید سویه ځکه لوړه ده چې موږ مریض ته تجویز کړی دي. دویم حالت پان هایپو پیچویتریزم دی، چې په دې کې د هایپوتلموس او پیچویتری ناروغۍ شامل دي. یعنی کېدای شي چې د پیچویتری ګلند نور هورمونونه هم ورسره کم وي، چې سبب یې خپله د پیچویتری تشوشات او یا د هایپوتلموس تشوشات. دا د سیکنډري ادرینال انسفیشنسی
سببونه دي پوست پارتوم نکروزیس شهان سندروم مغتاز مخی در سرکلوز دی ادنوما که خود ریزی در سر در زربیل سبب در پیچوتری تخریب نور تومورون مثلا کرانیو فارنجوما منانجوما جدا هم په پیچوتری گلن بانی اغیزه که پای بطلموس اغیزه که تشاشو او نور سندرومونه نور سببونه هم ذکر شوی دی چه واقعیتی نسبتا زیاد ندی در سیکندری هایپو ادرینالیزم یا سیکندری ادرینو کورتیکل انسوفیشنسی کلینیکی منظره کلینیکی منظره در ادیسن ناروغی پشانده خو بده دره تفاوتون سره یو دا چه دلتا در ACTH سویه پکه کامه ده په سیکنډری هایپو ادرینالیزم کې ACTH سبب کې کمه ده په هایپر پیګمنټیشن پکې موجود نه وي ځکه موږ ویل چې هایپر پیګمنټیشن د ACTH د زیاتوالي سره اړیکه لري او الدوسترون هم پکې نارمل وي ځکه چې الدوسترون د رینین په واسطه تنبیه کیږي الدوسترون باندې ACTH اغیزه نه لري رازو هایپو الدوسترونیزم ده ده الدوسترون ده سوی کمواله ده الدوسترون ده سوی کمواله مختلف سببونه لري ده رینین سره اړیکه لري خو منگه پا آغو شکل که چه رینین هم پکی کم وی او الدوسترون هم پکی کم وی غیه سببونه منگه تاسو ذکر کهو یعنی هایپو رینینیمیک هایپو الدوسترونیزم هم رینین کم دی او هم الدوسترون کم اول د الدوسترون جوړون کو انزایمونه نشتواله لکه په ادرینوجینیتال سندروم کې چې موږ تاسو ویلي یو شمېر انزایمونه د کولیسترول نه د الدوسترون په جوړولو کې رول لري که چېرې هغه انزایمونه نه وي نو الدوسترون نه جوړیږي د هپارین دوامداره تجویز د دماغ ځینې ناروغۍ او د غدې د عملیات نه وروسته مثلا ادرینال ګلاند کې کوم تومور ده الدوسترون افرازونکی تومور ده مثلا دا تومور د جراحي عملیاتو په واسطه وویستل شو نو په مریض کې د الدوسترون کموالی منځته راځي د هایپو الدوسترونیزم عرض والی یم د کلینیک نه ندره وایي چې دا ناروغان په خفیف اندازه رینل فیلر او دیابیتس میلیتوس لري مریض هایپو ناتریمیا لري ځکه چې الدوسترون کم دی سودیم اتراکیږي هایپر کالیمیا لري میتابولیک اسیدوزیس لري عضلي ضعف لري او سال کریوینګ یعنی مریض مالګه ته ډېر تمایل لري چې مالګه ډېره وخوري زموږ نننی درس هم په همدې ځای پای ته ورسېد الله مو مل شي.